بسم الله الرحمن الرحيم. دي بنزم كال دوين سمستر مس دي بنزم كال اول سمستر محصلينو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. موږ تاسو راځو یو بل ډول تی بي باندې بحث کوو چې عبارت ده له سب اکیوټ ډیسمینیټډ تی بي. اول راځو تعریف ته چې سب اکیوټ ډیسمینیټډ تی بي کوم تی بي څخه عبارت ده. دا د تی بي هغه ډول څخه عبارت ده کوم چې د تی بي انتان د وینې په واسطه او یا د لیمف په واسطه څنګه کیږي دا سپریډ کیږي یا خپریږي. چې دا معمولا د سږو په دواړو خوا کې رامنځته کیږي او د سږو په پورتنۍ برخه کې موجود وي. بایلیټرال ده او بل د سږو په پورتنۍ برخه کې یا پاپر زون کې رامنځته کیږي. بیا تعریف هم د ټی بي د هغه ډول څخه عبارت ده کوم چې دغه ټی بي انتان د چه په واسطه خپریږي سږو ته، البته د وینې په واسطه خپریږي او د لیمف په واسطه خپریږي. کلینیکل فاینډینګ ته راځو. په دې ناروغانو کې کوم کلینیکي اعراض موجود وي؟ اول د دې حمله چې ده دا په اکیوټ شکل سره او په تدریجي شکل سره رامنځته کیږي. معمولا په دې ناروغانو کې تبه موجود وي د 8 تر 9 سانتي ګریډ پورې. په دوی کې ټوخی موجود وي خو معمولا وچ ټوخی وي، وروسته بیا پروډکټیو کف کیږي. په دوی کې سالنډي موجود وي، په دوی کې سویټنګ خوله کیدل موجود وي او په دوی کې پلتي وره یا د مخ سوروالی رامنځته کیږي. فزیکل اگزامینیشن په پارکسن سره ډلنس به موجود وي د سږو په پورتنۍ برخو کې، ځکه د دې اوقات هم د سږو پورتنۍ برخو کې رامنځته کیږي. ټیمپانیک ساوند ده په اسکولټیشن سره د سږو په ښکتنۍ برخو کې به ټیمپانیک ساوند موجود وي چې دا د په انفیزیما یعنی د ښکتنۍ برخه په انفیزیما باندې دلالت کوي. بل که چیرې پارکسن اجرا کړو نو ډلنس په پورتنۍ برخو کې به ډلنس موجود وي او په ښکتنۍ برخو کې به ټیمپانیک موجود وي، او دا په چه باندې دا د سږو د ښکتنۍ برخو په انفیزیما باندې دلالت کوي. بل اسکولټیشن سره که چیرې ستسکوپ په ناروغ باندې کېږي نو خشین او هاش اوازونه او کرپټیشن په پورتنۍ برخو کې موجود وي او په ښکتنۍ برخو کې به اوازونه څنګه وي دا به ډیکریز یا به کم وي. انوستیګیشن یا معاینات چې سکس ری که چیرې ناروغ ته اکسرې ورکړو نو دلته کویټیشن یا کهف هم موجود وي په اکسرې کې، او د وینې په معایناتو کې لیکوسایټوزس، مونوسایټوزس او سیډمنټیشن ریټ به لوړ وي، او همدارنګه لیمفوسایټ به څنګه وي دا به ښکته وي یا به کم وي. ډیډیکس د کوم ناروغۍ سره باید ډیډیکس شي؟ د سارکایډوزس سره، د سیلیکازس سره چې دا خپله تنفسي ناروغۍ تاسو په درېیم سمسر کې ملوس، یا د بروسیلوزس سره او میټاسټاتیک کینسر سره باید تفریقي تشخیص شي. ټریټمنټ یا تداوي انټي ټي بي دواګانې ناروغ ته شروع کیږي. هم هغه څلور عمده دواګانې دي چې آینج دا، ریفامپیسین دا، پایرازینامای دا، ویټامبیټول ده، په منظم شکل د 2 میاشتو لپاره او بیا تعقیبیږي. د چې پاسته که چیرې آینج او ریفامپیسین کمبینیشن ورکوئ، کچیر د آینج او ریفامپیسین کمبینیشن ورکوئ د 4 نه 15 میاشتو پورې، او کچیر آینج او ویټامبیټول کمبینیشن ورکوئ د 6 نه 9 میاشتو پورې ناروغ ورکول کیږي. کورتیکوسټیروید او هایډ پروټین او ویټامین غذاګان ناروغ ته ورکول کیږي.